زماره تو ته دومره خوشاليږي ګراني زبه د چړو پسوکو درشم زماره تو ته دومره خوشاليږي ګراني زبه د چړو پسوکو درشم او ته چې ما پخلا کوي سومره مزکړي ته چې ما پخلا کوي سومره مزکړي کله کله درنا زکه مره ورشم. السلام علیکم ملګرو, ستاسو ورور اکرم علی نادانی ما, امید ساتم چې خبه د ژوند نه به خوشحاله موجود ما دا وخت په اسلام آباد پینډۍ کې خپل د خوږو یارانو دوستانو سره, او یقینا چې تاسو کتی شئ چې مسافرخانه ده, کپړې هم دي او هر قسمه هر هغه څه کوم چې په مسافرۍ کې ضرورت راځي. دا راسره ډیر محترم سلمان خان موجود دی, او ورسره ډایمنډ عابد جان هم موجود دی, او ورسره اقبال استاد هم موجود دی. نو یقینا چې اقبال استاد هم د شیرونو غوښتنه وکړه, او سلمان صاحب هم وي, او نور هم مرګري ناشتي خو غوي ځان د ویډیو مخامخ راوستل نه غواړي. نو اقبال صاحب لبا په دغه شیرونو بلنه ورکوما, او امید ساتم چې تاسو به هم دغه شیرونه خوښي. اقبال صاحب شیرونه دي چې ډیره مننه تاسو کاری چې ځواني لاړه بوډا شوما, کاری چې ځواني لاړه بوډا شوما, نرم خوراک سخت را باندې ولګي. بالکل کاری چې ځواني لاړه بوډا شوما, نرم خوراک سخت را باندې ولګي, او ځان باندې چې ډیره خواري وکم خولې شم وخت را باندې ولګي. په دغه سراج الدین سراج صاحب شیرونو د سوات د سیمې په دغه شیرونو سره اقبال صاحب ته بلنه ورکوم چې ښه سره سره شریک کړي. جی اقبال صاحب. سما خوبو مرګرو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. او مونږ ټول چې کوم نه نه یاران دوستان روان شو یو چې هغه دلته د اسلام آباد په یوه سیمه کې پراته یو. نو وای مجاړه زړګیا دلته څوک دا اورېدو نشته, مجاړه زړګیا دلته څوک دا اورېدو نشته, دې بې قدره خلکو کې هیڅ قدر د سلګو نشته. ډېر ښه. دې بے قدر خلقو کې هیڅ قدر د سلګو نشته. نوې پټ می زړه سورې دې پټ کړې ګم پټ جړې ګم پټ بمړ شمه. ډېر ښه ډېر ښه. نو سو شو کا داغ پرستا د سترګو د بڼو نشته. وا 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 وا. نوې بس کسي تمګر اوس رضا شه دومره ډېر وا, بس کسي تمګر اوس رضا شه دومره ډېر وا, او خاورې می ځواني شو عمر بیا د ځواني دو نشته. ډېر ښه. نوې دا جون کړه مرا ټول کستا د زنی خال ته وجاړم. ډیر ښه ډیر ښه. دا جون کړه مرا ټول کستا د زنی خال ته وجاړم. وا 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 وا. نو سند محبت د لیونتوب کمال ته وجاړم. وا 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 وا. زه خو خبر نه یم د ځان نه, خو زه کله کله در شم ستا د کور دیوال ته وجاړم. وا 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 وا. دا او زمنګا د دې اکرم علی نادان په پرمیش باندې بیا مونږ د دې خپل سیمې د مدین د بارین او د کلامه پوری چې زمونږ د علاقه الحمدلله ډیره سرسبز علاقه ده. نو داغي مو تاریخ چې کوم ده, نو هم مونږ یو دغه کو چې زمونږ د چم پلار راشه چې مزیو ویني, زمونږ د چم پلار راشه چې مزیو ویني, او په ګدرنو کې غوبل او تماشي ویني. ډیر ښه ډیر ښه. چې په ګدرنو کې غوبل او تماشي ویني. ډیر ښه. او والله چې دا شیخان به پسې خپله شیخي زر ختمه کی, والله چې دا شیخان به پسې خپله شیخي زر ختمه کی, په دنداسه د جنکو چې شونډې سری ویني. واه واه واه. ډیر ښه شعر دی. دا او زمونږ د دې اکرم علی یار د پاره چې کوم ده. ها ملګرو, دا او زمونږ ډیر محترم اقبال صاحب د سوات منګوري سیمې سره تعلق ساتي, او دا وخت موجود دی خپل د ژوند ورځې شپې تیری د داسې خوږو یارانو دوستانو سره.